ننګرهار والی شاه محمود میخیل د وږي په 14مه په 201 سیلاب کل اردو روغتون کې د ټپي سرتیرو د روغتي وضعیت پوښتنه وکړه او له دوی سره نقدي مرسته هم ترسره کړه. په یاد روغتون کې د ټپي سرتیرو څخه د لیدنې پر مهال هغه وسلوال طالب چې په ټپي حالات کې د سرتیرو له لورې نیول شوی و هم تر درملنې لاندې و او د وطن ساتونکو په دې روغتون کې ورته د ژوند ژغورلو درملنه کېده. ننګرهار والی شاه محمود میخیل چې د 4مې پلې لیوا قمندان برید جنرال محمد کریم نیازی هم ملتیا کوله د ټپي سرتیرو څخه د لیدنې پر مهال ټولو ته د بیړنۍ روغتیا هیله وکړه او همداراز یې ورسره نقدي مرسته هم ترسره کړه. د قول اردو سل بستریز روغتون مو کتنه وکړله، ډېره زیاته مجهزه ده او هم د پرسونل په لحاظ باندې هم د دواو نور ټکنالوژي چې کومې وده دلته موجود ده، یعنی ډېر ځای د خوشحالۍ ده او تقریبا هر نوع مریضان دلته تداوي کېږي. البته چې بعضې نهایت مغلق وي هغه به بیا نورو شفاخانو ته انتقالیږي. او خوالی په دې شفاخانه کې ما د ډاکټر صاحبانو چې ولیده هغه دا ده چې دلته ملکي کس هم د تداوی لاندې ده، مخالف هم ده، او زموږ د امنیتي او دفاعي قوتونو سربازان چې خپل قرباني ورکوي په اول خط جنګ کې دي هغې هم دلته تداوي کېږي. که څه هم کچه د زخمیانو نهایت کمه ده، یعنی ټول ملکي او که مخالف څوک دي او که ولسي کسان دي او که زموږ امنیتي او دفاعي قوتونه دي، یعنی ډېر څلوېښت کسونه اضافه نه دي دلته چې اوس بې سر لاندې دي. یو سرتیری چې دوه ځلې د خاورې څخه د ساتنې په لار کې ټپي او عملیات شوی، ننګرهار والي ته ډاډ ورکړ چې تر هغې به د خپلې خاورې څخه دفاع وکړي تر څو یې په وجود کې وینه وي. زه درې ځلې زخمي شوی یم. زه درې څلور د دویم ځل داسې زه زخمي یم او زه چې ما کې یو چاکپي نه وي زه به وطن ته خدمت کوم. او انشاءالله وطن به خدای پاک جوړي او مخ وړاندې نه روان ده انشاءالله. او انشاءالله او تقاوت نه اخلي بيته زي نه تقاوت ما تقاوت نه خنه ما کې یو چاکپي نه وي زه وطن ته خدمت کوم انشاءالله. د حال کې د وسلوالو طالبانو یو غړی چې د ملي اردو ځواکونو له لورې د ځوابیا برید وروسته په ټپي حالات کې نیول شوی و په یاد روغتون کې ورته د افغاني او اسلامي ارزښتونو له مخې د ژغند ژغورلو درملنه پیل شوې، ځکه خو یې ننګرهار والي څخه وغوښتل چې د پوځ په لیکو کې ورته دنده ورکړي. وطن وران که او څه نتیجه په ورنه کړه جنګ نه کښېنه کړي. حکومت هم دومره تراهم ده چې نه ته زخمي شوی تا دلته مونږ تداوي کوو که نه او بیا هم د حکومت لمن پراخه صحیح ده. مونږ په لکه او په نیمو کسان دلته اوسېږي خپل ژوند کې تاسو خپل عادي ژوند ده خاطر باندې دا فایده نه لري صحیح ده. نو جنګ تباهي ده، خپل کور هم خراب دی، ځان هم خراب دی، وطن هم خراب دی، ګټې شر. ننګرهار والي شاه محمود میخیل د یاد روغتون څخه د لیدنې پر مهال چې پکې د ټپي سرتیرو تر څنګ د یو شمېر نورو وطنوالو درملنه هم کېږي خوښي وښوده او د روغتیا پالو څخه یې مننه وکړه. د یادونې وړ ده چې د 201 سیلاب کل اردو روغتون سل بستره لري چې په مجهز وسایلو او تجهیزاتو سنبال دی.